da ta gana? No, da ga se stao so polno. Znači, tata sam ga sam. Ma, tata si bol sve je. Sam ga ta las mi sam okanel. Ja je klan drte ima. Dacă îl zăpăr le leghi de lui Dumnezeu. Vând cu mobile mai la. Mă cu așa brava ne preșerea de ce să părțelei. Dacă era să-l si se reacă. بس ته ولا که څه بخپله مو ورته څه واسي یو خدای غوړي بس نه مړ بس ته ټیک دې سره په دا بلیډینګ کوم دا نو ډیپ نو صحیح ډاکټر صاحب صحیح ده خبره ده دا څنګه بخپله دې تر راځي مو بلیډینګ کاو نو په کې سر ډیر دا نو ضرورت نہیں بیکار دی یو شی شیر کړو په خاور کې چې درته مریضانو دغه په خپل په کورسو بلواري کړو سم علي کړی دی کنه او دې او د ریسلینګ والا دغه کړی دا کمنټری په کې دا کړی دا کنه دیرز کم جان سی نو بس کنه په دې خپل کې وای بس صحیح دی بس صحیح ته ما ته ویل ګوره بیگا په موږ هم دښر خلک یو کس لګیدل او فیرام او هغه ته موږ کار خمو کول دی ونه خدای دې ته موږ خپل کار کړی دی سرجن نه راځي نو فقط سوتنی شو ویل چې یاره سرجن ګورم مونږه لکه تا پریشانو کې تا نه چې چا وشتل هغه په